لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين قوم فرعون لا يتقون قال رب إني أخاف أن يكذبون وأضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين محترم نشران علماء كرام طلباء عوام مرغرو دی 2022 اجتماع تا راغلو مسلمانانو رونو
بیگا زما اراده وا چې زما تفصیلی بیان وکم او چونکه نا وخت و تاسو هم ستړي وئ او موږ هم ستړي یو نو ما د دې وجه نه مختصر وي او څو خبرې وکړې او زما اراده دا وا چې زما دا باقی ورځې که ماتا دا مرگری ٹیم راکی نزبا لگ تفصیلی خبرا کو زدی مرگری دا کمیٹا دیر مشکوری ہم زدی مانا وقتی ٹیم راکا و زما امید دے چی بیابا مالا دا سے وقتی ٹیم راکی نبیادی چار وقت پوری پروگرام بیائی تاسو خوشحاله وي نو که زه کېناستی شم در سره به یم او که نه وي نو زه به زما او ستاسو پروګرام به جاري الله دې مالم توفیق د ناستې راکړي او تاسو نه دې عم الله توفیق او طاقت درکړي چې دا رسول الله مهات د خپل ژوند دا د خپل ژوند یو تاریخ لیکي او دا یاد ساتي کله چې دا یادوي نو زړه ته به سکون راځي او اطمینان راځي او خوشحالي راځي او دا زما خوش قسمتي ده چې نن زما ځان شاګرد حسابوم ځان کشر او ناپوه حسابوم زګا په دې سټیج باندې زما محترم استاد حضرت مولانا عبدالحلیم صاحب چراغی سره په غرونو کې ما ورځ تیرې کړې دي او داسې غرونو کې چې هغه نه بجلی وا نه رڼا وا نه د اوسېدو څخه خاص انتظام او یو یو ورځ پیدل مزلو په غار کې نن زما استاد هم په سټیج ناست دی او زه بحیثیت یو شاګرد یو کشر یو طالب علم د هغې مخکې خپل سبق دوراوم او ګردانوم نو دا زما خوشقسمتي ده بنینو انسان چې کله الله پیدا کړی نو په ده کې الله یو طبیعت اچولی یو خوی اچولی وی چه دا خوی او دا طبیعت پا نورو سیزونو کی نشتا آدا چه انسان پا طبیعت کی اجتماعیت دے دا انسان پا طبیعت کی اتفاق و اتحاد دے دا انسان پا طبیعت کی گڑا گورا او یوزائی کی دل دی او پدی باند انسان خوشحالی گی نور سی زنہ دی زناور دی وغوش دیور دی نوغا دی یوبل نتخ دی یوبل دشمنی یوکور کے سپیس آتلی یوازی وکا بل سپیت آیا کور تراوالی مدی اور پس پڑے و پتائش لئی او دخلے و اتورا سیدا نواغا دو گوگ نونی بھی او شنائی ہے چززل دی ہم تو انہی را لے کہ او کور کی میخا او سانڈا سات لئی او کور تا اگا رتا تا بل سانڈا راو لے بلا میخا راو لے نواغی دوس کئی اخکرو تارمائی او چه واسه رسی نو اغلا گیده سیری چه زوما نتوولی را لی داسه نور سی زنه دی صرف او صرف انسان ده چه ده که اللہ ده اجتماعیت ماده اچولی را او ده پگانا که خوشا لی ده انسان لوی سزا دادا چه ده یوازی که کله چې انسان لا لوی سزا ورکوي
پیا کوٹا کی آواز بن کی ڈوڈائے اور کئی ابو اور کئی مجھے جو سزا دائی چھدے آوازی مجھے دیر پریشان ہی اور کدو دشمنوں مانگا کمری تراوالے ہو دو سرے آوزائی کی مجھے خوشحال چی جزا مرگرے مشتے آوازی نیما اور پہ اجتماعیت کے انسان خوشحال ہے فطرت دے انسان اگر اتفاق دے اگر اتحاد دے اگر یووالے دے کسا اسباب برانل سموانے برانل او دا اتفاق او دا اتحاد دے انسانان و اگر تس نس کو دا اللہ نبی ام کٹ کل او دیو نبی ام کٹ کل او جدا بے کل نو اللہ با انبیاء علیہ السلام را لے گل چپا دی انسانانو کی دا اللہ سر یوالے رشتہ و تعلق پیدا کی او دا انسانانو بخبل میانس کے برشتہ و تعلق پیدا کی دا ہی نتیجہ و دعویٰ چکلا انبیاء علیہ السلام بخبل دعوت شروع کر نو آده یومل دشمنان با دوستانو گرزی دل آده جدا جدا قومون خلق آغا با یوشو آده یومل جدا جدا آغا با محبوبانو گرزی دل او دا غیب دا سی مینہ پیدا شو ایک ہی حساب میں کڑی ہوتے ہیں محمود و آیاز اب نہ کوئی بند رہا اور نہ کوئی بند نواز اور اسلام بہم ہوتا اگر لارا اگرلا اچھے بسف کے بیو شانو لار یہی غلام بھائی اور انچ رستو نو ادری گی آقا بھائی اور انچ مخی نو ادری گی یو صف کے بہو لاری اور یو شان بہو لاری اور انبیاء علیہ السلام با اگر مینہ اگر محبت اگر اتفاق بحال کو اور بارئی کی بزا سی مینہ رالا چیو بل تند مرید آغبا اوب بلہ ورکڑی ساب ورک خواہ مرگری باندی بے ازان نگورکو آغب ازان نگورکو دا سی مینہ اور دا سی اتفاق پہ پیدا کر چلون خاندانون خلق لون درانے و باگ خلق دلون قومون خلق آغب او اور یو غلام یو تور رنگ یو حبشی غلام اغت اویوی بلال کابیت او غیجا او باون کو آیا ازانو کا دائی دنیا بخیلا چار سمرا غٹی ہر سمرا ضروری ہر سمرا خاندانی خو آگا او آگا غلام دا اسلام بصف کی یودی اور دا بلال دیوی چکل مکہ فتح شوہا بلال آزانو کا اور دا ابو بکر ہو عمر ہو عثمان ہو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہو وہ انتخاب دا غلام میں ہوکو اور دا خاکابی توہیجا آزانو کا اوے اللہ اکبر اللہ اکبر اگر اتفاق اگر اتحاد اگر مینہ آبا انبیاء علیہ السلام بحال گرا اور دا سے مینہ بے والا پیدا گرا جو ارتبے کے بھائی نکے بنا سل اور جو بے پاس ہے اتنو پا بسے دل جو بے زین روان میں ادری گئی نوبت رے دل او دا سی مینے پیدا کرا چاہ سارے چاہ مکہ کی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعوت ورکڑو جو تا زمن کے لی تراشا مدینی منوری تراشا منگا بتا زان قربان کو اور منگا ستا احترام کو ورد کام رضی اللہ تعالیٰ عنہ وچکل دا آگنا لگا سستیر آلا
رسول الله صلی الله علیه وسلم خبر به ور سره نکوي یادانه چې صحابه یو ډله جوړه کړی راځي نو غو الله کو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته خفاده او دې ته دا خفاده راځي یو کوي صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین یادانه کوي چرا دغه نبی علیہ السلام سره خکړی دی راوسته و مدینه ته دا دوی چې دا د لوی خاندان نه دی حضرت کعب سره خبرې نکی تر دې چې دا خپل بی بی مو ته ډوډۍ کی دی او خبر ور سره نه کوي حضرت کعب نه چاته بوسو کې بتا سخت راز کما تیرا شریدا په جوان کې بیا چې ماتا دروم بادشاہ خطر اولیگ چھ ما تا پتہ لگی دلو آج محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دانا بائی کات کرو دانا مر گرو نو ما سا غراش آو چھ بستا دیر احترام اکم ما چھ خطو کوند نو ما باغر دیر جنلی ہو چھ سا تم را کمزور شما چھ زمان دشمن تم پیدا شوا دا به کمزورتیا دلالت کوي نو زه دومره کمزور شوم کله کله ماته مرګره بازی وایي جی فلانی ماته وي جومات والله جوړ کړم مدرسه زه ماته ته کمزور ښکاری دي یعنی ماته دې وایي چې نظریه پرېږدا جماعت پرېږدا مسله پرېږدا ماته دې وایي زه درنه دا کوم چې پته ورته ولګي وته تا کمزور ښکار دي زګه درته وي هر دي کار ور دي الله تعالی نو وي چې پاغ راز ما دي جرليو چې زه دوره کمزور شوم چې زما به دشمن تا ما پیدا شو جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله معاف کو نو بیا ورو هغه مرګره دا سره کینیا دا سره محبت او خدا غی هغه کې پات کېدل سستی هغه دا غی کسان او پروانی باندې نو یو سستی راغله او الله موږ له یو سبق راغو پای کې دا سي د رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین دا یو تاریخ دی چې کله سره هغه وګوري یو سات توري راوالي یو بل پسې او بل سات په یو بل ځان قرباني او د یو بل ګوليږي او زاریږي انبیاء به دا مینه پیدا کړه دا محبت به په مرګرو کې پیدا کړ او دا هغوی مرګري به په یو اوازو قال الحواریون نحن انصار الله حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور دوئی من انصاری اللہ دخلائے مدین کے سول زمان مرگر تیار ہوئی قال الحواری انہوں نے انصار اللہ مفسرین مانا کہ قال الاعوان علا معاینین دا آئے علا مرگر دا آئے من دا اللہ دین امداد کے ہوں من در سرائی ہوں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چکلا آواز کئی او مرگو تو یلی چاندہ جمع گئی نو آئی دی یو بلنا زور لگئی او دی یو بلنا مخیزی او دان قربانی با جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دو اصحابہ و دو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بعد بیا رسول العلماء تاریخ گورا او قضا غواما او اسم زمائم مشغلہ دا تاریخ او زمان خوخی نو باغی دیر وقت لگی خوزم مختصر پر خبر اللہ لازم یا دور رائے چپر ایمل کے اطور سادر خورو چا تمیر دا شرک او دا توحید نشکو لے پر ایمل کے اطور سادر خورو چا تمیز د بدعت او سنت نشو کوله پرې ملک او تور سادر خورو
او چا تمیز در رسم و رواج او دا صحیح طریقے نشو کولے اللہ یا رنا پیدا کرا جگنوں کے روشنی ہے کاشاں میں چمن میں یا شمع جل رہی ہے پھولوں کے انجمن میں یا شب کے سلطنت میں دن کا سفیر آیا غربت میں آ کے چمکا گمنام تھا وطن میں اللہ یا جگنو یا رنا پشکل حضرت شیخ القرآن مولانا محمد طاہر نور اللہ مرکزہ چغز ما جسمانی اور روحانی پلار دے اور استاد رو ٹول روحانی پلار دے اللہ کا پیدا کرو اور اگر اگرنا دا قرآن اور دا سنت اگر خیلا اگر آوازتا اور دا شرک اور توحید پر میانس کی جدائی خراوس تو چدا توحید دے ادا شرک دے دو بیدادا و سنت دمیانس کی تمیز خود چدا بیداد دے ادا سنت دے درسم رواج او دا صحیح طریقی میانس کی تمیز راوس تو چدا رسم دے دا رواج دے او ناروا دے او دا صحیح طریقہ دا او اغب دی او ملکی او آواز اچت کو دا دیر گرانو دا دیر مشکلو او دا چار پار دیر مشکلو دیر گرانو چراغ میں پلار ملاو نئی نک ملاو نئی اور نک ملاو پلاری زمیدارو نکی زمیدارو اور نکی زمیدارو اغب دایو بے گرانو یا بنیاد نو خواہے چلا بنیاد کی خود نو دیر پا سوچ او دیر پا سمجھ او دا بنیاد دے یا کار روان کو کلے چاہے دا بنیاد دا کار روان کو یا جماعت دی جوڑ کر او جماعت دے نم کی خود جماعت اشاد توحید و سننا او جماعت او زامزولی ہو پکم کال چاہا جماعت بنیادی خود ہو سن 1957 لاغا زماد پیداش کانم دے 1957 او زمان نمی چڑھا رہا ہے کیوں لکھا ورسرے ہو لکھا آج محمد طیب قاسم پیدا ہوا قاسم ورسرے ہو لکھا اوے ہو جماعت جوڑ کر او جماعت دے سوصول سب بنیاد کی خود او پاگی باندے روان کرو داگی جماعت اصول او داگی بنیاد چاہتا چمانو بھی نوہد جماعت کار گئی او پاگی روانی او سوچ پاگی اصول نہیں روان دا جماعت اگا کار نہ گئی دا جماعت اگا مشن اگا کار مخی نبی آئی نو نم دے جماعت اخلی خواد دے جماعت رکن او دے جماعت کارندہ نشی کرزے دے دیرے ڈالے او دیرے فرقے چاگئی زام دا مسلمانان وی خواری جو زام دا مسلمانان وی معتزلہ و زام دا مسلمانان وی روافض و زام دا مسلمانان وی شیعو زام دا مسلمانان وی قادیانان و زام دا مسلمانان وی احمدیان وی خدا آگئی عمل دا آگئی کریکٹر دا آگئی مزاج دا آگئی اغجون اغد مسلمان نو یو سلے زام تا اشاکی وی و رسول جماعت آئے نیخ بلکڑی او پاہی نیروان آدھی او زرزل ازام تا اشاعتی ہوئی وغی اشاعتی نشکی دے تر سوچ ردہ مقامخ مرکز سر تعلق نہیں تر سوچ پوری چردہ مرکز سر تعلق نہیں بلک بیلی رنا کئی دبی جلائے تار و تراغلائی میٹر لگی درے اچھے کلر آگا تار کنیکشن
نو ٹرانسفارمر سره نه نو هغه بلب نه بلیږي هله بلیږي چرایي کنیکشن او د هغې رابطه د هغه ټرانسفارمر سره یي مرکز سره امیر د جماعت سره رابطه او تعلق نه یي او د هغې په اصولو نه یي روان وایي به ځان ته ډېر خلک به داسې وایي خو هغه کېدی نه شي دا مې جماعت دپاره ما همیشه شیخ القرآن سره چې کله مې وعده کړې وه او هغه وعده بیا ما اشعارو کې لیکلې وه ایا علما البنبیر طال بقاؤکم او سال ما شیخ القرآن ابونا اذا جماعت تلامی اذا اکثرهم وقت الزها قبل الوفات بعشرینا شیخ القرآن ما کان موتی دفنکم لی فی الترابی بل الموت ترک درسکم للعالمین فاجابه اصحابه بعهودهم عاد الصحابة بالامیر المؤمن بالنبی المؤمنین قال الطیب بعهده ووثوقه عاد الصحابة بالامیر المؤمنین بارک دروس دروسه تنظیمه نظمت درر سلکت درر فی المتقین دا هغه وخت کې ما اشعارو کې بیا هغه وصیت لیکلی و د دې لپاره یولس اصول دي چې کله دا یولس اصول هغه تا وپېژندل نو ته به دا جماعت په مخ کې بیایې او د جماعت کار به کې او په دې اصولو کې یو تا پرېښودو زما مهربان نو تاسو نومالی خو کار نشي کولی او نه به ستا نه مخکې کار وشي زما بیګام ویلي وو زما تقریبا درې شپېته سه کاله عمر شو او زه د یو کم دېرش کال وم چې حضرت شیخ القرآن وفات شوی وو او دا جماعت ما ته حواله شوی دا الله کتاب مې مخې ته وی ما د دې جماعت سره چلته غداري نه ده کړې زه ګناهګار یم خو ما د دې جماعت سره بېایماني نه ده کړې اگر چې ما ته کنځلو شو زما کور والو ته کنځلو شو زما بچو ته کنځلو شو زما بی عزتا وشوی جنگونه او جګړې رالی ما خپله سرمایه ولګوله خو په دې جماعت ما سودا نه ده کړې او انشاءالله تر مرګه به یې ونه کړم دا جماعت دا پس اصولو باندې روان و او کله کله لکه د غل د مور د کندو شاته جاړم چې اوس مې رسي نه او چې زه ورته یو سمت یو لاره ښیم یو یو نیمه هغه بوډا شوی یا نه مفتي شوی یا نه یو شی ترې جوړ شوی نو هغه داسې څه ته لاسه چي چې هغه زما د جماعت د اصولو په هغه صحیح سمت او په صحیح لاره باندې نه یو جماعت بل ته اوتاړی نو فوراً زه مقابلې ته جواب ته ودرېږم ولی زکا مکلی ما لیوانی ما چه پرده جنگ زب اخپل سروالم زلی وانی نی من کمکلی ما خوزوام دا زمان جماعت دی دا بزر دی حفاظت کو زبان دی خیال ساتم نو دیر مرگری چایا مخلصی بی آگا ما سر سینه اونا وی وی من در سر اولاری ہو او ډیر داسې چې هغه مصلحت پسند دي وای مصلحتونو ته وګوري او ډیر داسې چې هغه بل طرف ته لاړ شي او بدې ردې او کنځل شروع کړي زه هم یو ورځ راځي او انشاءالله په هغې کې به حساب کېږي او هغې کې به پته لګي زه ګناهګار یم خو د جماعت په حق له ګناهګار نه یم الحمدلله ما دې جماعت د پاره خپل ځواني په سفرو کې زړه غړې دا ما دې جماعت د پاره خپل مال لګولې اگر چې ما سره په ګډیرو مرګرو
مولیسینو مرگرو عوام مرگرو علماء مرگرو مرگرتیا کرده دا اللہ دے غید آجر ورکی خما دا جماعت پدی سودا ندا کرے دو دی جماعت چکل جماعت چلے یو سو خبری یادی اس آتا یو دی جماعت مقصد او داگی اہمیت چو دی جماعت مقصد سرے او دی اہمیت سرے دویم اخلاص نیت چنیت کے با خلوصی پدی نیت باندی مکار کے چرا اللہ دو دین رفت او دا اللہ دو دین بلندی راشی تالا اللہ خم مرگری در کی تالا اللہ مخلصان مرگری در کی اوستاد مرگ و بعد ستایو تاریخ یاد پاتی شی دا اللہ دربار کی عمر دا مخلوق دربار کی عمر چاہ دا خلق و دا پارا دا رشد و ہدایت سبب و گرزی درہم دا چھ مرگو کی محبت او مینہ پیدا کا چھ مرگو تا سر مینہ ای تا سر محبتی او پخبلہ کی دا آگئی مینہ او دا آگئی محبتی سلورم دا چھ مرگو کی ایسار پیدا کا چاہی کی ایساری یای کی قربانی چھ تو تا آئی دی خوازن و آن خوازی چھو آن دی خوازن و دی خوازی اور زبر دیو یو انشاءاللہ پدی راتلون کو رضو کی وضاحت کوما پینزم دا چھ صدر عیوب ستا یو مرگرے ستا دی جماعت رکن دے ستا سر مرگرے او دا اگمے او غلطیو شوا نا پویای نو شوا زان نا غرز کا اور پاگ باندی پردہ واچو پتو کائے وارو پگا پی وارو خو پاگ پردہ واچو بیزا تکو اے ما صدر غیوب خوالا چھتا اگر پا غلطہ شوی شپاگم دا چھ تبیین دا حق اور تحقیق دا حق یا مرگر دا اگر بارے کی تا دچا چخلی اکڑا دا اغب بدی درتا ہوئی دا اغب آرکی علم سولی نو دا اسی عمل مکوا لگورا چوری اشتیان دا اسی دا او کنا دو دخبل بغوز او حسد دا اغسر او تا اور تا لمسی وان دا چیافا او در گزری یا مرگر دا اغب یا کارشو عرب استعمار دے آفاؤں کا درگزریوں کا او باغر سامنا غرزا کا چگویا کیا دماتا پتا امیشتا اتم دا چزام کے توازو انکساری پیدا کا دانا چدوطن ورد زندباد ہوئی دوطن ورد پسیر روان چھی دوطن ورد خیال ساتی نو تو بیا کلا زام یو شام کے و کلا بل شام کے او بیا یو مستیو یو تکبر بیا دو پلار نا مشری او بیا دو استاز نا مشری او بیا دو مشر نا مزان مشری صاحبے او چروانو منو پپنجو روانی او تاکی یو مستیو یو تکبر راشی زام کے ان کی ساری پیدا کا عاجزی پیدا کا اور نغم دا چکلہ جماعت یا اوکار کے نظر مرگو سرپا مشورہ کوا شورا جورا کا مشورہ کوا ملک کوا صبح کی کوا زلہ کی کوا کلی کی مشورہ کوا دخبل مرگو سرہ انسانی ستان غلطیوں کی دیشی نظر بلن مشورہ ورائی والا کہ دیش اشتاما دا بل سڑی زیان کیوزی اور غطان خب مشورہ در کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مشورہ دا صحابہ اسا رکڑی دیو دی بزا تفصیل کو لازم با چکل ہے او خبر اکے نو بیاخبل عملم دا آگی سر برابر راولا
کون او عمل دی یو کا دا نا چه پخلی یو سا دی یو سوئی که بل سا دی پخلی یو سا او عمل دی بل سا نا چه ستا کول او ستا عمل اگر دوارا یوی دا نا چه کول یو دی او عمل دی بل لی آیاتون دا قرآن بزر بیا پا دی با نوام انشاءاللہ او یو لسم دا چکل تا جماعت چلے او کار کے نو پدی کی بڑیر رکاوٹو نا راجی نو اگر رکاوٹو نا او پی جانا چلے رکاوٹ سلے چتا دخپل کار نا پاتی کئی نو اگر رکاوٹ اگر پا نظر کے او ساتا اگر خراندان چتا تنار کی پراتی دی اگر نظر کے او ساتا چھ دا شیبہ میں پاتی گئی ڈابا میں پاتی گئی ڈابا میں پاتی گئی واسنہ دا خپل کار نہ پاتی شے دا یونس اصول خپل کا تو جماعتو چلے او دا جماعتو بیا ترقی گئی او کدا بھی خپل نکل زمان محرابان نو بیا بات تمامو کو چھ تو دنیا کی کارو کے دا من دنیا تاسو بھی نہیں تر حد نظر پوری خلق ناس دے او دلر لرے نا دا پاکستان دشمکو او سبون راغلی وی دا سے نرازی دا انسان اسباب استعمال کی دا برون رحمت باران شروع شی او کل اچھا اللہ و از افلام محبوب گرما اسوانو کی چلی شی مگی ام محبوب گرو او زبکو تاواد راشی غیر مگی ام محبوب گرو ہر یوں بھی اختیار منڈی وی او روانی دالا کی چکل را رسول تخبل کے او زبط لیا او اصل لگ وزاعت کو ما اول دا چلو جماعت مقصد او داگی اہمیتو پی جانا جماعتو را غدیر بھی تو چاہ مقصد اقتدار دے نظارہ اقتدار تدرہ سیدو دو پارا کل ایو حربہ استعمالی کل بلہ استعمالی تو چاہ مقصد دولت دے تو چاہ مقصد چندہ دا تو چاہ مقصد جاہو جلال دے تو چاہ مقصد شہرت دے زمن دے جماعت مقصد سے دے زمن دے جماعت مقصد سے ہوتا دے چمن داو غیو چه زلوی مناظر ما زمان جماعت مقصد داده چه زداو خیما چه زلوی مفتی ما زمان جماعت مقصد داده چه دیر خلق میرو بیجنی چه گرد ما خلق چاندارا کی زمان جماعت مقصد داده چمن اخبر روی جلگو چه زلوی روری ما زمان افراد او دادا نیرا دا اچھرم نا الکلہ و حاشا اللہ دی مند دینا ہو ساتھی زمن جماعت مقصد آگا دے چاہد انبیاء علیہ السلام سورہ انبیاء علیہ السلام چاہدہ را لی گلیو دا غی مقصد اگر یو داو چل اللہ سرم مخلوق تعلق پیدا کو دویم دا چاپیال مسلمان بخل کو تہی ماں چک ملار معلوم نا تاس تو نظر معلوم رازی زدر دلار خیمہ ماں پس راشی دا تکبر نو دا لوی نو دا نعمت رب عزت خودلو چھ ماں دا لالار خودلو زی پو اگرد زدر دلار خیمہ ماں پس رازی اور دین مقصد پہ داو چھ خپل قوم لانی جات ور کی خپل قوم دا دنیا دا مصیبتوں نے انخلاص کی اور دا آخرت دا مصیبتوں نے انخلاص کی داو دا انبیاء علیہ السلام مقصد ہو زمن دا جماعت مقصد اگر امدادے اور ما چھ کمیاتوں نے لسلی ہو دا سورہ شعراء نو پائی کہ اول کے پیغمبر پاک تھا اللہ فرمائی لَعَلَّكَ بَاغِعُ نَفْسَكَ أَلَّا يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ شاید تو اللہ کہ ان کے ذر لرا
پیغمبر پاک دا غختلا چې ټول ایمان والا شي پیغمبر پاک دا غختلا چې ټول دې زما منون کی شي کله دا سکی دلم غبا خفکی دا لعلک باهون نفسک الله یکونو مؤمنین تو ځان ولاکې د دې وجنا چې د ایمان نراړي او دا چې چا کې صفت هغه یي نو هغه باندې بوج راځي په هغه تکلیف راځي چې یو مرګره صحیح کار نه کوي نو سړی وایي دیولې نه کوي دیولې داسې نه کوي غوسه ونه ورځي خفه کېږي نو یا چې په هغې وس نه رسي نو په ځان یې رسي نو نو کله په سر درد وي او کله په بدن درد وي او کله خفه یې ځان له خوشحاله له لارې ګوري بیا بیا په دې باندې الله مثالونه پیش کوي پیغمبر دی حضرت موسی علیه السلام د خپلې بیبي سره روان دی او ټوله تیاره ده مسعودی مروی جو ذات دی اخبار منصاب کی ذکر کوي کانت لیلتن ممطرتن باردتن توره شپه باران ورېده یخ یخنی وه او بچه پیدا کېده او موسی علیه السلام اور ولیده هغه علاقه ما کتلې ده او زه هغې ته تللی یم په خپله باندې د شعیب علیه السلام هغه کلی مې هم کتلی هغه کورونه مې هم کتلي هغه لارې او هغه ګودرې مې هم کتلي دي موسی علیه السلام را روان دی او قرآن وایي وإذ نادى ربك موسى مئت القوم الظالمين كلا جستا رب وعدك موسى عليه السلام تا لا أرشاكم ظالمان تا قوم فرعون ألا يتقون قوم فرعون تا فرعون والو تا ولد إنسان بچ گئی دے کفر او دے شرک نا قال رب اني اخاف ان يكذبون الله زيرك ما چه بابا دروجن کی ويضيق صدري ولا ينطلق لساني زما سنا تنگيگي مالا غصه راځي زما جبه نه چلیگي جبه کې مې لوکنات دے فارسل الى هارون هارون تا مستا دیو لیگا گورنا دے اتباعیت یو آواز دے اللہ زبون دین خدمت با گوما تارا تا حکم کردے اللہ تارا تا ویلی دینو کجبا چلی گیا او کنا زبا گوما کہ وہ سارا جی او کنا راجی نزبا گوما کار درا تا حوالا گن مالا مرگر امرا کا اللہ ما سر مرگر او گرون یا غائکا ارسل الہ حارون حارون دو مستا دو لے گا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوئی دنیا کی دری ڈیر خیاران دیر شوی دی یو حضرت ابو بکر چپن لائے حضرت عمر امیر گردو لے ہو اور دیم دا حضرت شعیب نور وا چې پلار له خمه شوره ور کړی وا او دریم حضرت موسی علیه السلام وو چې ضرور د پاره ډېره ښکلې دعا غوښتې وه چې الله ما سره ملګری کا الله زما معاون کا او چې کله هغه راغلی نو قرآن وایو فاتحه فرعون فقولا انا رسول رب العالمين راشای فرعون تا مور تو وای منگا استا زیو در رب مخلوقات ان ارسل ما یا مانا بنی اسرائیل من تا بنی اسرائیل را پیدا من تا بنی اسرائیل پیدا چه من مور تا مسئلہ بیان کو زمگا قوم دے غلامان کرے دا قوم دے نجات آواز کئی او اللہ سر و اللہ تعالیٰ پیدا کئی واہ قربان شمدہ اللہ لکی تحب کا
کله چې راز ذکر کی ورپسې د یو یو نبی خبره ذکر کوي بیا حضرت نوح علیہ السلام تو ګورا کله قوم نوح نن مرسلین اس قال لهم هم نوح الا تتقون کله چې نوح علیہ السلام وې ولې نه اری گئی د الله نه انی لکم رسول امین زیب استار و پارا پیغمبر امانت دار یو دا اللہ نا یرو کئی دا اللہ سرا بلسو شریک وی صدار نگردوی او دیم دا چیز پیغمبر ما زما خبر آو منی دا اللہ دا طرف نراغلے ما امانت دار ما تاستا مستاسو امانت پورا ناوڑے ایک خیانت میں نرے کرے خپل رسالت اور تخی او دا اللہ سره اللہ تعلق پیدا کئی ور پسیر آرد اول علیہ السلام ذکر کئی قذبت آدن المرسلین اس کالا لهم هم هودن الا تتقون انی لکم رسول امین اغیت آود علیہ السلام اولین یری گئی دا اللہ نا ولید اللہ ما یرم نکوئی اللہ سرم بزو کی صدار گردولی ولید اللہ را میرے گئی انی لکم رسول امین فتق اللہ و اطیور اللہ ما یرہو گئی او زمان تابداری ہو گئی اللہ ناو یرے گئی او زمان تابداری ہو گئی دا زمان کا مشران دی اولائک آبائی فجہنی بی مثلیم الا جماعت آجرین مجانیوں دا زمن مشران دے اگئی من دا زمن مقصد خودل ہے چستا ستا دا جماعت مقصد بسی او تب اسی کے دنیا کی تشو خوالا اس کلا او دشوے او شوے جم دیتیر گا تا سپری خودل تا سا آساب پری خودل شیخ القرآن اللہ کی رحمت الہی اللہ نے قبر منور کی یا رض شیخ القرآن ادو ماں چاپی کولا ابائی کے اگر ادش مقام کا اگر تو چا کرتے شو اگر اللہ اور رو بول کر وہ چاپی والا ماں کولا اگر ادش لائٹ لگی دلے ہو نما اللہ دے محبتا قتل ما دا آغا تندی تا قتل چرایا گا تندی کی دا صدری لکیری ہم دشکارے دے آغا دا کیوں کی اپنا کو دا آغا پوزی تا بے قتل چی دا پوز آو گورا سمرا خیستان لا پیدا کرے دا دا ننگی مخ او دا آگیا گا سروالے داغا کا شنڈی اور داغا کا سوالا تیرا بریت اللہ چھما کا تل لکا زمرے چھی مانی دا مخبا مخاوری چھی داغا بھی افضل دخاور دلان دی چھی آگا مخو دخاور دلان دی چھو من کے خاور وارو لے والحمدللہ سبحان الحمدللہ داغا بدن محفوظ کو بخاورو کی خدا اغم میشن دا اغم بدن امت کو بخاروں گے خدا اغم میشن دنیا دو زلو اور دنیا گل گل تا دا اغم میشن امت رسو الحمدللہ سمہ الحمدللہ آمان چھ کم وعدار سرکڑوا چھ تو کم زائد اندیت لے نمم با انشاءاللہ اغم زائد زور امان بائی کی دا قرآن و سنت آواز کرو الحمدللہ دو چند ایراوالی درائیو ملیشیاو تر سبا پوری داربی ملکنو ایراوالی تر مختلف ملکنو پوری پار ملک منگا اگا آواز اکر اگا در سن او مکرل اگا چوی اموالی او چه جوندی نو انشاءاللہ نور بے امو او چه زنیم نو زمان نو اسی بے رئی انشاءاللہ
زما بچی می وای دا طلبا علما می وای دا مشنوز دا اشاره دو نه دا روان دی دا بزی آغا مقصد آغا اصل چارو چهو قرآن من تا آوال کرو آغا بروانی انشاءاللہ قرآن دا آغا صالح ذکر گئی آغا صالح علیہ السلام دا آغا آغا کورونا دا آغا آغا ملک آغا ما قتلے آزا دا آوال تلے اوما خلق و توزی آغا ما قتلے ہو آغا صالح را آغا لے آغا قوم توئی اس کالا لوما ہم صالحون لا تدبون ہم انی لکم رسول امین فتق اللہ واتیون وازما قوما انی لکم رسول امین زیما تاسلا پیغمبر امانت دار زلا اللہ طرف راغلے ما اللہ رالی گلے ما امانت دارم امانت میرا اوڑے لے انبیاء امانت دار خیانت گر نو تعالی اللہ علم در کر نو تا خیانت شروع کر در مدرسی چلو رو پارا دے حق پٹ کر در چاندی رو پارا دے حق پٹ کر در امامتائی دو وجن دے حق پٹ کر در دولت دو وجن دے حق پٹ کر او تا لخلائی دین سر غداری و بیمانی و قدم اللہ نے جواب اور کے تو سوال اللہ دربار کی اندری گی کم جواب چی قیامت کی اور گیا غنم زالت کی آر کا تا تا اللہ دورا بہترین علم در کرے ہو آمریل زائد تفریر کرے علماء تا جاغوی ایا علماء دین مالی ورا اگوی یا معاشر العلماء کنتم نجوم السماء یهتدى بكم فصرتم ظلما وادو علماء دلید علماء ٹول گیا تاسو دا اسمان ستوری وئی تاسو باندی لار مندیشوا فصرتم ظلما تاسو تو رتیا رو گرزی دئی یا معاشر العلماء کنتم نجوم السماء یهتدا بکم فصرتم خیارا وان علماء ٹول گیا تاسو دا اسمان ستوری وئی تاسو باندی لار مندے شوا تاسو خپل حیران و پریشان و گرزی دئی ذکر کلواما ایا علماء دینی مالی ورا گمو تغازے تم ہوا منکرات الاوامری وا علماء اولی امدرد منکر نستر کے پٹکڑی امن امر من معروفی ونہی فردکم فارستم وانزا کے اراز حاجری دا امر من معروف ونہی من منکر ستاسو فرض نو چتاسو میں نگا پرغت نشپ کیسو سر شوئی کیسائی کوئی ہے کیسائی وائی نو دا توحید آواز دا تقریر آجی نوم در رد شرک آواز رازی نوم در بدعات و در رد آواز رازی او نو در رسول و در واجب و در رد او نو در اتباع سنت کم طرف در روانی کم والا رئی اخبر مقصد ام پری خود رو اور اصل مقصد اگر و انشاءاللہ بی اعظم بوانی ہو جوان چه ردی و جسوا چه اصل مقصد در نباتی کی گئے و قبل طرف روان چوئی ستاسو ذمہ داری دا چھ قوم اللہ در آو بلئی او دا انبیاء علیہ السلام خصوصا دا جناب رسول اللہ علیہ وسلم اتباع دا خلق راو بلئی چھ دا زمان کا ذمہ داری دا ہر صالح ہوئی انی لکم رسول امین فتق اللہ و اطیعون زستاسو دا پارا پیغمبر ما امانت دار او یاری گئی دا اللہ نو زما اطاعتو گئی ما اسالکم علیہ من اجرین اس موانی اتر آگئی چکم شے موانی ہو کی دے اپنا کئی سرے دینا اگر سوال لی اگر گفتنا را اگر تمنا دیر افسوس سرام چا
چپاز مرگری او زلی وی چاگئی دی جماعت آگا فنڈم نشی ورکولی چا دولا خواگئی منڈی وی پتولا دنیا گرزی مشران ام گرزی او کشران ام گرزی پلار ام گرزی او زامن ام گرزی ٹھیک دے کئی دی دو دین خدمت دے کو کالا چلے جماعتی فنڈ خبر راشی او جماعت خبر راشی بیا نیستے بیا صدق تشید دے گیری چھے اخبر کور خالق راجہ مکر ان دو سو رو زیاد تھی اگر دو سو کسان زد روپے نشی ورکولے چلے جماعت فرق ورکی چلے ہی جماعت کار دے جماعت نہ گئی اور زم دن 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 سو زمانو دیرو ہم زمان کا گلے کو مار کلا سڑے گلے بات کی دیشی یو ذمہ داری دا یو حق دے یو وینا دا چلا جماعت مخ کی بوزا کارو کا داد آگا چا جماعت دے چاگت انبیاء علیہ السلام تابدارو داد آگا چا دلو آ چاگئی دا انبیاء علیہ السلام پا قدم بانی قدمی ہے ہو زکاہ موانی اور پسی ذکر گئی لا اسألکم علیہ اجرا زبی در میں اجر نموانم کلچ انبیاء تاریخ ذکر کی پختانوی لنڈیا پلوڑا ادری گا چھ کام دی سکئی گو اگاو کا اور پختانوی دو خوک وخو خشن وائی ستا کام ستا مشران اگر لگو گو را آگئی دنیا کی سکڑی دی نو آخری کے پیغمبر پاک تو انتو دی صورت کی ہوئی فلا تدوم اللہ الان آخرا فلا تدوم اللہ الان آخرا فتکون من المعذبین مرام آپ کو سبر اللہ مددگار بنا پیغمبر پاک تو ایک بل چاہتا دی مددگار ہوئی بل چاہتا دی حاجت روا ہوئی بل چاہتا دی ذمہ دار ہوئی فتکون من المعذبین تو بد عذاب والا نشی بل ویلا کم کو چاہ دے چاہ دے اصل مسئلہ پری دیو پاگل دا اللہ عذاب نہ راجی چاہ چاہ اصل کا اپنی خود رہے آپ عذاب شوئے دے اور کیا دانا چتو بگی خپلا پردے کے نا وانزر عشیرت اگل اقربین او یو اخپل ٹبر نیزنی پیغمبر پاک تو اخپل ٹبر اخپلا تو اخپلا ڈلو یا روا تشنا بھائی چتو آپ بل بات دی رد کے تشنا بھائی چتو آپ بل بات دی بدائی وائی تشنا بھائی چتو آپ بل دسخت خبرہ کے تشتا بھائی سے تو ملتا گتا نیسی ستاخ پل مرگری کی بیمانی راشی ستاخ پل عزیز کی بیمانی راشی تم آگا ہم یہ رہے تش پردی کا بنو آئے آخ پل دبو ہم آئے وانزی راشی را تکل اقربین او یہ رواز تا دبر نیز دی آسل خبرہ میں دا کولا چول مقصد مقصد بھی جانا اور زمن مقصد اگر دا اللہ رضا دا دا اللہ سر دا مخلوق تعلق پیدا کول لی اور دا مخلوق بخبر میں اس کے تعلق پیدا کول لی دا اللہ کتاب سر تعلق پیدا کول لی الحمدللہ سمع الحمدللہ ننپا کے پی کے کی پا پنجاب کی پسیب کی پہ بلوچستان کی پہ بلتستان کی زمن مرگری عرب دی او پدی مقصد اگئی کار کئی وَإِلَّا مَنْ شَاءَ اللَّهِ سُلَقْ بَبَدْ قِسْمَتَ اِچَائِ نَوَدَ اَخْبَلْ مَقْصَدِ اِرْشَوِئِ دا اگئی نَوَدَ اَخْبَلْ مَقْصَدْ پَاتِ شَوِئِ مَنگ اگئی لَمْ دعا گوئیو چالا دا اگئی مخد اخبل مقصد تراوارے اور اللہ دے اگئی سب العربان دکلکی اور مضبوط کی دویم دا چھے اخلاص اور نیت صحیح کلے چھے دکار کے تاکہ اخلاص نہیں اس نیت صحیح نہیں نبیان کار نہیں کی گی گورے زگوئین نوال آمان و بن نیات دار و مدار دا
نیت باندې دی چې نیت به صفا ساتي او پای کې به اخلاص وي او قرآن کریم هم چې کله د اخلاص ذکر کوي نو الله ځای په ځای د دې ذکر کوي چې اخلاص پکې وو فمن یعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه چاچ نیک عمل ہوگو خوش افداد چندکی ایمانی عمل کئی خو پی ایمان باندی کئی پی اخلاص باندی کئی پی توحید باندی کئی فلا گفرانا لسائی نشتے ما شکری دا غد دی عملا چاچی پی اخلاص کارو کو زا عمرینا مخ کے تلے ما سر زمان بچیو ما کشرا بچایا دا اس خلوی را گو خوڑا وا نو سائی منگا کولا نو ای صفانا چرا کود شو ما اشنا لائی تونو سرا نو ما ای تاسو را پسی رازی او ما منڈا کلا اشنا لائی تونو چی ختم شی ال دی ادری دا ما چی بیا بل درا درا تو بیا می منڈا ہوا علا غزائی نو سما وارا بچایا دا اگو خوڑا وا ما توی بابا دا تنی زمان بیولی وی ما توی بچه دا دیو پیغمبر مور وا دبل پیغمبر بی بی وا دبل پیغمبر نیا وا آغا اگی دی زائی کی منڈا والی وا نو دا اگی اگا منڈا دار نا خو خشوی وا اگی خو عبادت لنو والی اغیر خود یو پیغمبر دو بچی دو بچاو دو پاروالی وا اغیر خود یو پیغمبر دو پاروالی وا دو ابراہیم علیہ السلام بچے ہو اسماعیل علیہ السلام پیغمبر ہو داغی بچے ہو نو اغیر منوالی وا پا خلوص وا داغی اوتار منہ اگر اللہ تا دور فغشوا چاگر دو دین یو عیسیٰ امر دولا اور اخبر پاک پیغمبر اور ادلوئی مقام اور ادلوئی حیثیت خاوند سرائی دیچی عبادت کی عاجزی دا واغو ما غزائی کی منڈی والی زکا رکار دو خلوص ہو دا زائی زمانی کو اغبا پمیاش کی اوزل علماء لڈوڑائی کولا آزمانے کی با تالیو غوڑی بے بکیواجو ڈوڑا بے ماتا کا علماء بے راو مختل اب یاوے وردہی ماتا دعاو کئی چیز ما اولاد کیا اللہ علم بیدا کی شیخ القرآن لاورو کے ہو آئی با دعاو کرا خدا آغا زمان نکو خلوص ہو دا آغا خلوص اللہ تا دورا خوخو چنن دا آغا پٹے ہو دا آغا دا عزیزانو با پٹو اعتماد موحدینو کی گی دعوی خلوص دے دے شیخ القرآن خلوص ہو ناوے ہو اڑو کے ہم دے سفر جوڑ کرے ہو چاگنن مرکز عظیم دے دے موحدینو آ مدرسہ او الحمدللہ زما خلوص ہو نو زما آگا کور چھ زما بچی دے پکی غسل ور پیشے ہو زمان دا بچی کل پا گفرو تو اگر انو اللہ دا مدرسی میانزو کردو اگر پا مدرسی کی شامل شو دا خلوص اثری داری خلوصو نمارا بچائی داری اگر دیزای مندہ والی وا زکا دیزای کی زمان دیو ما ناری ما تاری داسی را تا قطر وی بابا بیا خوزی مندہ والی وا نو بکار دی چھ ممو او کنا نو تو لیوی لگا دا سی کور نا چا کور زین خواہ گئی گوار کرئی نو وزیم بلارو منو نو ما اور دائیں بچی اگئی آوازی و نو بدن اخیاری دا اس خلق ڈیر دی نو خزی جمعنی وی نو بد اخیاری نو پیغمبر پاک صحابہ زکوالو خزی نو آری خزو نو آری خدا زکا
ماو کنه خزی په منډه باندې ښکاري، یو غټ ملا په منډه ډېر بد ښکاري، ډېر غټي دا دربه دربه کوي رواني، یو ښځه په منډه ډېره بده ښکاري. نو مایدا په کې خلوص و، هغه خلوص د الله خوښ شو. پیغمبر پاک ته وایي وانذر عشیرتک الاقربین، ویا خپل ټبر نږدې دی تا مسله بیان کا دی یرا وافد جنا کا. هغه بیا د بلې موضوع سره دی، بس په خپل ځای وایم. او بیا ورته وایي فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون، کده استا نافرمانی کوي ورته ستاسو د عمل نه بیزارې ما، ستا نافرمانی کوي ستا خبران نه مني ستا نه برگشته کی ورته ستاسو د عمل نه بی پروا یم. وتوکل علی العزیز الرحیم، ځان په هغه ذات باندې وسپاره چې هغه غالب دی مهربانه، په هغه باندې ځان وسپاره. الذی یراک حین تقوم، هغه رب چې هغه تا ویني کله چې ته ودرېږې. وتقلبک فی الساجدین، او تا ویني چې پوهېږي نو کیوړې راوړې. تقلبک فی الساجدین، چې د موحدینو په منځ کې ناستې، موحدینو په میانس کې اوړې راوړې. نو الحمدلله په لکونو موحدینو، او په دې کې ته ګرځې او را ګرځې، د دې ځان له یو خوند دی، دا هر ژوند یو مزه وي، یو لذت وي. الله ګواه دی، هغه ژوند، هغه لذت، هغه خوند چې کوم د دې موحدینو په میانس کې، د دې طلباو په میانس کې، د دې حق پرستو علماو په منځ کې منزل کې خوښ باغ سره شاهان نومې دي. هم موږ دا خپل کین د بادشاهانو په تختونو نه بدلو، موږ لا خپله غریبي، دا خپل غربت او دا عاجزي، دا قسم په خدای که د بادشاهانو په تختونو بدلو، د دې ځان له یو مزه ده. علامه اقبال زوی ته خط لیکلی و، ورته لیکلی وو میرا طریق امیری نہیں فقیری ہے، میرا طریق امیری نہیں فقیری ہے، خودی نے بیچ غریبی میں نام پیدا کر. میرا طریق امیری نہیں فقیری ہے، زماکار امیری نہ فقیری دا، خودی نے بیچ غریبی میں نام پیدا کر. بلا خودی خرصہ میں کی، بلا خودداری خرصہ میں کی، غریبائی و عجزائی کی نم پیدا کا. منگ عجزانیو، منگ غریبانیو، الحمدللہ نند دنیا پا گھٹ گھٹ کی نم دے. اوز حرام کی روانو ما یا ربین آگے عزیز امد دونے ہوئے ارتاب الیمان ما اتا اینا ویتاب الیمانی ما یاو خبری شروع لی ما تما سپی جنی ویزا پا نیٹ با دستا بیانو نی آورو ما او ما آگی نا پارا لگا لگا پختوز دا کڑی دا ما تا دا کم زائی ویزا دا باہرے بل بلاو شو اگر تا پوسو گو ویزا دا یممی ما اللہ اسباب پیدا کرل او پدی اسباب باندی اگر آواز چی آورا چی اگر قرآن پا خلوص کرے ہو دو دنیا گھڑ گھڑ تا ہو رسی دا اور انشاءاللہ نور با مروانی ہو رسی کی با ما پدی دو موضوعات ہو یو چلے جماعت مقصد ہو دائی اہمیت اور دویم یا اخلاص اور صحیح نیت پدی خبر ہوگا اور انشاءاللہ سباب از پا نور باندی کم چونکہ نور علماء راگلی خوز مارگرو تا درخواست کن که ما تا دقا سلک وقتی ٹیم را کئی نوزه با لگه خبر تفصیلی کولی شد او کنا آخیری که او دایمی نپری دی نو بیام زر تابدار ما زر دی کمیتا دی مارگرو تابدار ما سن چل دی خوخی زباغا سکم اللہ دی ما او تاسول دا عمل کولو توفیق را کی و آخر دارانا ان الحمدللہ رب العالمین.